Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to start a new unit, a new lesson. Today we are going to start Unit 13 and Lesson 1 and the first part of Lesson 1. This lesson is in your Grade 8 English book, page 128 to 129. So open your books, turn to page 128. Let's start Unit 13 and let's start the first part of Lesson 1. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ټول راته ښه وښاده اوسئ. یو نوی لوست، یو نوی څپرکی پیلوو، خو پیل د څښتن تعالی په نامه باندې کوو. نن ورځ موږ دیارلسم څپرکی نوی پیلوو، لومړی لوست، لومړۍ برخه لولو. دغه لوست هم ستاسو د 8م ټولګي د انګلیسي مضمون په 128 نه تر 129 پاڼه کې دی. تاسو نو کتابونه راخلاص کړئ، 128 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دیارلسم یونټ هم پیل کړو او لومړی لوست هم پیل کړو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. But before to start the new unit, it will be very good to have a short look to the previous unit. At the previous unit, which was Unit 12, the title of that unit was Review, and there we reviewed all 3 previous units, like Unit 9, Unit 10, Unit 11, and the title of Unit 9 was On the Road. The title of Unit 10 was Memories. The title of Unit 11 was At the Doctor's. So my dear students, مخکې له دې نه چې نوی څپرکی پیل کړو، تېر څپرکي ته به هم یوه کتنه وکړو. تېر څپرکی مو 12م څپرکی و، هلته عنوان زموږ ریویو و، بیا کتنه وه، بیا مرور و، او هلته موږ د تېرو 3 څپرکو مرور په 12م څپرکي کې وکړ. د 9م څپرکي مرور مو وکړ، د 10م څپرکي مرور مو وکړ، د 11م څپرکي مرور مو وکړ. د 9م څپرکي عنوان و On the Road، او ټول هغه شیان چې په سړک باندې نښې وې، لوري ول، ډایرکشنز، ټول موارد موږ په 12م څپرکي کې، البته 9م څپرکي کې مو لوستلي ول، بیا 12م څپرکي کې مو ریویو وکړ. 10م څپرکی مو هم په 12م څپرکي کې ریویو وکړ چې میموریز ټایټل و یا عنوان و خاطرې یا هم خاطرات. ترڅنګ یې 11م څپرکي مرور مو هم وکړ چې د هغه څپرکي عنوان و At the Doctor's، له ډاکټر سره یا هم په کلینیک یا شفاخانه. دغه ټول هغه څپرکی مو 11م څپرکی مو صحت او ډاکټر ته او کلینیک او دغه مسایل ته ځانګړی شوی و چې هغه مو هم په 12م څپرکي کې بیا یو ځل مرور کړ. So now let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 13, Lesson 1 and Part 1. Here we have 4 sections to study about them, and at the end you have a homework. The first section is Introduction to Unit 13. The second section is discussion. The third section is conversation. The fourth and last section of our today's lecture is grammar. And at the end, you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework and you should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لیکچر مو هم دیارلسم څپرکي لومړي لوست، لومړۍ برخه ده. په دغه لوست کې موږ 4 برخې د لوستلو لپاره لرو. له دیارلسم څپرکي سره پیژندګلوي ده چې موږ به دیارلسم څپرکي سره پیژندګلوي په دغه لوست کې ترلاسه کړو. ډسکشن برخه هم لرو، د بحث برخه، کنورسیشن برخه هم لرو، خبرې اترې دي چې دوه کسانو ترمنځ ترسره شوي، ګرامر هم لرو، د پښویې برخه، او په پای کې هومورک هم لرو، کورنۍ دنده. So let's start from the first section, which is Introduction to Unit 13. له دیارلسم څپرکي سره به هم پیژندګلوي ترلاسه کړو. The title of this unit is Cities and Places. د دغه څپرکي عنوان دی Cities، ښارونه، and Places، ځایونه. In this unit you are going to، په دغه څپرکي کې تاسو به څه شی چې ترسره کوئ هغه زه تاسو ته لولم. Describe cities and places. ښارونه او ځایونه به تشریح کړئ، په اړه به وضاحت ورکړئ یا به یې حتی صفت وکړئ. Make comparison. Make comparison، تاسو به پرتله کړئ، یعنی مقایسه او پرتله به کړئ. At the third, read
about famous cities. د مشهور ښارونو په اړه به هم ولولئ. Listen to comparison of two cities. د دوو ښارونو مقایسه او پرتله به هم تاسو واورئ. At the end, write a paragraph about a city. تاسو به د یو ښار په اړه به هم یو پاراګراف ولیکئ. دا هغه ټول ټکي دي چې موږ په دیارلسم څپرکي کې لولو ترسره کوئ. تاسو ټول په دې کې سهم لرئ او ښه ورته ځیر شئ. دا څپرکی مو مهم دی د ښارونو په اړه، د افغانستان د ښارونو په اړه موږ ډېر څه لولو. So, dear students, that was Unit 13. So now let's start the first part of Lesson 1. Here, the first title is Discussion. لومړنۍ برخه د لومړني لوست لولو هغه مو دیارلسم څپرکی و چې هغه ټکي پکې راځي موږ ولوستل. ډسکشن برخه کې هم راځو. Here we have 3 questions. دلته موږ 3 پوښتنې لرو. The first question is, do you live in a village, a town or a city? وای آیا ته په کلی کې، ټاون کوچني ښار ته وایي، په کوچني ښار کې، or a city یا هم په یو لوی ښار کې ژوند کوي یا اوسیږي. دغه پوښتنه ده. So you should give information and you should discuss about the first question. نو تاسو باید معلومات ورکړئ او بحث وکړئ د لومړۍ پوښتنې په اړه. The second question is, what is it like? دا د څه په شان دی؟ همدغه ښار ښیي البته. دا کوم ځای کې چې تاسو اوسیږئ. What is it like? څه ډول دی؟ د څه په شان دی؟ The last question is it noisy, quiet, modern or old? وای آیا دا کوم ځای کې چې تاسو اوسیږئ دا ډېر شورماشور لري؟ noisy شورماشور ته وایي. quiet خاموشه ده، دا ځای چې خاموشه ده، آرامه ده. modern or old. modern عصري دی دغه کوم ځای کې چې تاسو اوسیږئ. or old یا هم زوړ دی. نو دا د ډسکشن برخه ده. ډسکشن برخه کې تاسو دغه 3 پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړئ. نو بحث به وکړئ، په اړه یې وغږیږئ، معلومات مو وړاندې کړئ، معلومات ترلاسه کړئ تر څو ډېره ښه شي. انګلیسي ژبه مو ډسکشن کې په رښتیا هم انګلیسي مو ښه کیږي. So now, dear students, let's go forward to the other section, which is conversation. Here in part A, read and practice. Practice the following conversation with your partner. تاسو ویلي ولولئ په A برخه کې او تمرین کړئ. تمرین هم کړئ له خپل ملګري سره د لاندنۍ محاوره یا هم خبرې اترې. First of all, I am going to read the conversation, then I will come back to translate the conversation. لومړی سر کې زه دغه conversation لولم، دغه محاوره، بیا بیرته راځم، بیرته یې تاسو ته ژباړم هم. د دوو کسانو ترمنځ خبرې اترې شوې، د نادیا او عزیزه ترمنځ. نادیا وایي welcome back عزیزه, what's بامیان like? عزیزه replies, is a really beautiful city. It is very different from Kabul. It is smaller and quieter. Nadia, isn't it cooler as well? Aziza, yes, that's because it's in the mountains. Nadia, what's there to do and see? A lot. There's a Amir Dam or Bandi Amir and a big Buddha statue. Nadia, and what about sightseeing? Aziza, if you want to see the most beautiful and interesting sight, you can go to Amir Dam. Nadia, how about the shopping? Aziza, there aren't modern shops or stores, but you can find many handicrafts which are made of silver, and also you can find traditional clothes of the Bamiyan people. At the end, Azhar replies, that's great. I wish I could go there. ګرانو زده کوونکو، دا هغه کنورسیشن چې ما تاسو ته ولوسته. اوس راځم بیا یې لولم، بیا یې ژباړم. هیله مند یم چې تاسو زده کړی وي، پروننسیشن مو ورته زده کړی وي. نو راځئ چې ویې ژباړو. د نادیا او عزیزه ترمنځ خبرې اترې شوي. نادیا وایي welcome back عزیزه، بیرته ښه راغلی عزیزې. What's بامیان like? What is or what's بامیان like? وای بامیان څه ډول دی؟
بیا زه وایي چې is a really beautiful city. په رښتیا هم ښکلی ښار دی. is very different from Kabul او له کابل نه هم ډیر توپیر لري. is smaller and quieter. کوچنی او خاموش دی. بیا نادی وایي isn't it cooler as well. آیا یخ هم نه دی؟ یعنی سوړ نه دی دغه ښار؟ بیا زه وایي yes هو نه دی یخ. That's because it's in the mountain. ځکه یخ دی چې په غرونو کې دی، یعنی د غرونو په منځ کې دی دغه ښار. بیا نادیه وایي was there to do and see. وایي هلته څه د کولو او لیدلو لپاره شته. بیا زه وایي a lot ډېر څه د لیدلو او کولو لپاره شته. بیا وایي there is امیر ډیم. هلته د امیر بند دی چې موږ او تاسو ورته بند امیر وایو. and the big Buddha statue او د بودا لویه مجسمه هم په بامیان کې د لیدلو لپاره ده. او امیر ډیم کې تاسو کولی شئ کښتۍ وچلوئ. ډېر ښکلی ځای دی بامیان. بیا نادیه بیرته وایي چې and what about sightseeing. او د لیدلو لپاره بیا څه شی دي. بیا زه وایي if you want to see the most beautiful and interesting sight you can go to امیر ډیم. وایي که غواړې تر ټولو ښکلی او په زړه پورې منظرې وګورې نو ته کولی شې چې د امیر بند ته لاړه شې. بیا نادی وایي how about the shopping. د پیرودلو په اړه څنګه. بیا زه وایي there aren't modern shops or stores but you can find many handicrafts which are made of silver and also you can find traditional clothes of the Bamiyan people. وایي دلته یعنی په بامیانو کې عصري دوکانونه او پلورنځي نشته خو ډېر لاسي صنایع هانډیکرافټس لاسي صنایع ډېر لاسي صنایع چې له سپینو زرو نه سلور یعنی نقرې نه جوړې شوي دي او د بامیانو د خلکو دودیزې جامې هم پیدا کیږي په بامیان کې چې ډېرې ښکلې جامې دي. بیا زه په پای کې وایي چې that's great. دا ډېر ښه ده. I wish I could go there. وایي زه کاش هلته لاړه شم. So my dear students, this was the A part of your conversation section. If you have any questions, you can ask me. Harun John will have a question from you, please. Traditional څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of traditional. Traditional mean ګرانو زده کوونکو درنه پوښتنه وکړه چې traditional کلمه څه معنا لري. په conversation کې هم راغلی. traditional mean هارون جانه traditional د دودیز په معنا ده. عنعنوي یا محلی. traditional دودیز. traditional clothes دودیز جامې یا هم عنعنوي جامې یا هم هغه اصلي جامې چې دي او جامې هم ډېرې مهمې دي. Let's go forward to the B section. Dear students, at the B section, why do most people think their country is the best in the world? وای ولې ډېری خلک فکر کوي چې دوی هېواد په نړۍ کې تر ټولو غوره دی یا ډېر ښه دی. د یو پوښتنه ده تاسو په اړه ځواب ورکوئ. په سی سیکشن کې بیا له تاسو څخه پوښتنه کړې. So this question is your homework, dear students. ګرانو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې لوست و. هیله من یم چې ټول مو هم زده کړی وي. My dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture. And then you have a homework too. Your homework is the C part of your conversation section. At the C part, where do you live? What is it like? تاسو چیرې ژوند کوئ او څه ډول دی دغه کوم ځای کې چې تاسو اوسیږئ یا هم ژوند کوئ. تاسو د خپل د اوسېدلو ځای په اړه به یو لنډه مقاله لیکئ. بیا به وایئ چې څه ډول دی دغه ځای. تاسو خوښ یاستئ نه یاستئ. دغه موارد به تاسو ذکر کوئ. سی برخه د کنورسیشن دی. نو تر دې چې بل وضوع زه تاسو ته وړاندې کوم تاسو په بښونکي سکتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.